ختم نبوت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت تے او دا اغا صفت تے چی دا دے تعلق دا عقیدے سر دے کسوک دا حضور پاک دا صفت منی دے با مسلمان کسوک کے دا صفت نمانی دے با کافر دا حضور پاک دیر صفتو نا دے یو صفت دا دا چی دے نبی دے کسوک منی مسلمان کا نمانی کافر دویم صفت دا دا چی دے رسول دے کسوک منی مسلمان دے کا نمانی کافر بل صفت دا دا چی دل خدا کتاب ورکرد دا قرآن شریف پا شکل کسوک دا منی مسلمان دے کا نمانی کافر بل صفت دا دے کہ دا اللہ دا دین دا پار عظیم جہاد کرے کسوک منی مسلمان دے کنے کافر بل صفت دا دے کہ داعی دے الاللہ اللہ دا پار دعوت چلو دے قرآن و داعین الاللہ کسوک دا صفت منی نو مسلمان دے کنے منی کافر بل صفت دا دے کہ خلق لے دا جنت خوشا خبری ورکڑے دا نیکانو لا او بدان دا جوزخ نا یرولی دی مبشرن و نذیرن کدا صفتون سوک بنی مسلمان دے کنمانی کافر انو بل صفت دا دے کہ دا پٹولو پیغمبران و رسولانو کے خیری پیغمبر دے کدا صفت سوک بنی مسلمان کنمانی کافر دے نو کتانے او سڑی تپوسو کی پلنڈ پختو کے جی ختم نبوت دیس شیلکا دا خلق چغی و جلسے کئی ویدا زما دا خکول مبارک پیغمبر اغا صفت تے چی کدا سوکو منی مسلمان بی کنمانی کافر پوشوے پہ او کسوکوی دا دے مانا سدا نو ویدا مانے دا چی دا پیغمبر او دا رسالت خاتمہ پہ حضور پاک دا رسول اللہ مبارک نفس نبل پیغمبر و رسول را غلے دے نشتا و نبراش کدا صفت سوک نمانی کافر شو او دے سونا کافر دے رکوٹ کافر دے کا غٹ کافر سنگی پا مسلمانانو کے غٹ مسلمان و رکوٹ مسلمان شتا او پا نیکانو کے غٹ نیک و رکوٹ نیک شتا او پا فاسقانو کے غٹ فاسق و رکوٹ فاسق شتا دا غٹ دروغ جن دے و دا رکوٹ دروغ جن دا غٹ غل دے و دا رکوٹ غل دے دا غٹ ڈاکو دے و دا رکوٹ ڈاکو دے دا غرنگی کہ دا کم سڑے دا حضور پاک دا ختم نبوت نے انکار کئی او دا پیغمبر علیہ السلام نا پس بچہ تا پیغمبر وائی نو کافر خوشو او کم کافر دے غٹ کافر او دلیل ایسا دے دا حضور پاک زمانہ کے دا احد پا غزا کے پا جنگ کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر شہید شو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ او دا پا شہیدانو کے اول نمبر شہید ذکر حضور پاک ولا سید و شہداء لقب ورکڑے کہ دا طول شہیدانو سردار و مشر او دا چا دا لاسا شہید شویو اگا وقت کیوں کافرو دا غنم وحشیو دا پلانم حربو وحشی ابن حرب او دا حضرت دا حضور پاک دا دے ترن دا حضرت حمزنا بیا اغدا سے زیادے اگا وقت سرا کڑیو چی پوزے تے پرے کڑے وگونے تے پرے کڑے شنڈے تے پرے کڑے سترگے تیستے وے وگونے تے پرے کڑے او دے پا امیل کے چولی اتار کے امیلے تے جوڑ کرم او کدا کم خز پلم سے دے شہید کڑے دا غینو مہنداو دا اتبلوروا اغیر غامیل پا غانا کے واچاو او گاڑے دابا دری بیوی کی حمزہ مونگ ملکا او دن دا حمزہ وگونا وندامونا دا ما پسینہ پراتے دی او دا ما دا پارا حسن او دا حضور پاک دا مبارک ترلے سینہ و شلولا او زڑے تیرا وستا او اینے تیرا وستا او پاغی دی ہندی چکونا او لگوان
او خوړلې خو تیرې نه شو واپس یې راوغورځوه سینه چک چک حضور پاک ته چې چا الو وی ډېر زیات خفه شو وی ما خو د کافرانو مړو سره دا چل نه دی کړی دوی خو زما تره سره ډېر ظلم وکړ وی زړه مې غواړي چې دا حمزه خښ نه کم چې همدقسې په دې میدان ټوکړې ټوکړې پروتي او دا مارغان او حیوانات یې غوښې وخوري او د قیامت پر ورځ خلک د قبرونو نه پاسي او زما تره د حیواناتو د خېټو نه روزي والله ته ودرېږي خو که دا چل کوم بیا به خلک خپل مړي نه خښوي شهیدان به نه خښوي وی حضور پاک نه دی خښ کړی مونږ هم نه خښوو نو ځکه یې خښوم خو پیغمبر مبارک ډېر زیات خفه و چې زه ټیک ته جنګ کې مړی کېږي خو سینه شلول اینه رایستل زړه رایستل د هغه ټوکړې کول چکونه لګول او پوز او سترګې او غوږونه او شونډې او د ایستل او د دې نه امیل جوړول ډېر خفه هغه وحشي چې کله مکه فتح شو نو طائف ته وتښتېد نو خلک مسلمانېدل نو د دم اسلام ته ړو شو خو یارېده چې ما خو هغه ظلم کړی دی چې په کائناتو کې په تاریخ کې چا نه دی کړی او هغه چا سره مې کړی چې د پیغمبر مبارک ترو عمو رجل سن و ابي حضور پاک فرمایي تره د پلار په ځای پلار سره مې ورته دا چل کړی زما ایمان به قبول شي که نه نو چا ورته وی استازي ځي نو تم په استازو کې لاړ شه حضور پاک استازو ته غږ نه کوي نو دا وحشي راغی مدینې منورې ته په استازو کې نو چې حضور پاک ته ودرېد داسې مخامخ نو هغه وپېژاند ځکه د مکې اوسېدونکی نو رسول الله مبارک ورته فرمایي انت وحشي هلکه ته وحشي بس دې پیشو چې خبره خو یې وکړله ما وی او د الله رسول دویمه څه وایي اانت قتلت حمزه حمزه تا وجلی دی بس وایي چې دا خبره مې واورېده د خپو نه مې ځمکه وتښتېده ما وی چې ما ته به هم دا ټکې را یادوي او دا یادول اسانه خبره نه ده دې سره د حمزه هغه مخ او اندامونه او سینه او زړه هغه سږې ټول را مخکې شو حمزه تا وجلی دی اوس څه ووایم داسې تپوس ته چې جواب نشم ورکولی که ویم چې نه نو دا د منلو خبره نه ده ټولې دنیا ته پته که ویم چې او نو پیغمبر مخکې به څنګه ویم چې او ستا تر ما وجلی دی دا خو غټ زړورتوب او بیادبي ده چې تا ته کومه خبره رسېدلې ده ټیک ده تا ته دا رسېدلې دي چې ما وجلی دی نو ټیک ده خبره اوس څنګه راغلی اوس راغلی د ایمان په خیال مسلمانېږم وی ما ته حضور پاک فرمائی هل تستطيع ان تغيب وجهك عني وحشي دا طاقت لرلی شي چې دا مخ ما نه چته غیب کې او ما سره مخامخ کېږي نه قسم په خدای که یو مسلمان ته دا ویلی آی های د دنیا مسلمانان وجلی شوي دي او چې قاتل راغلی دی معاف کړی دی هم معاف کو لیکن دی چاته هم نه دی ویلي چې ما نه خواشه دته یې وی ولې په حمزه زړه دړدېدلی دی چې ستا مخ ته ګورم د حمزه هغه پرې کړی مخ را یادېږي ستا پوزې ته ګورم د خپل تر او پلار پوزه یادېږي ستا سترګو ته ګورم د حمزه سترګې یادېږي ستا شونډو ته ګورم د حمزه شونډې یادېږي ستا غوږونو ته ګورم د حمزه غوږونه یادېږي ستا سینې ته ګورم د حمزه هغه قطرې قطرې زړه او جګر او وینه را یادېږي ډېرې غټې قربانۍ د دین دپاره صحابه ورکړې ډېرې غټې قربانۍ زما قسم په خدای رونو چې کم پیغمبر مبارک د کم دین د پاره قربانۍ ورکړي موږ نه مفتو کې روان دی طائف ته لاړم چې هلته مې د حضور پاک هغه د طائف سفر را مخکې شو نو ما وی یا خدایا زما د ښکلي نیازبین پیغمبر د مبارک وجود نه دلته څومره وینې توی شوې څومره قرباني ورکړې
د تر قرباني ورکړه، د وطن قرباني ورکړه، د صحابه قرباني ورکړه، د مال قرباني ورکړه. الله مونږ څوک کړل؟ د قیامت پر ورځ به مونږ د ښکلي پیغمبر سره سترګې څنګه لګو؟ مونږ به څه وایو چې مونږ مال ګټلی، ځمکې مه غشتي دي، جایدادونه مه غشتي دي، پلاټونه مه غشتي دي، بنګلې م جوړې کړي دي، موټر یې غشتې دي. هغه مبارک پیغمبر او د هغه مبارک صحابه چې بچې قطرې شوي دي، ښځې ته پاتې دي، وطن ته پاتې دی، وجودونه یې پرې شوي دي، ابا د رسول الله مبارک نه غیر چاپېره ته وي زه خړ پړ بم ورشم، الله رسوله زه ستا امتي یم. څه دې کړي دي؟ څه دې کړي؟ ستا خو زما شکل هم نه خوښ، ستا خو زما جامې پورې م خندا کړی، تا خو زما پټکي پورې م خندا کړی، تا خو زما ګیرې پورې م خندا کړی. او چې کوم مدرسه کې زما د سنت او د الله د قرآن خدمت کېده، تا خو هغې سره هم دشمني کړی. او کوم ملا صاحب چې زما دین در رسو، تا خو هغه ته هم دشمن ویلی. کومو خلکو چې زما د رب د قرآن خدمت کو، هغه ته خو تا دشمنان ویلی، تا خو به هغې پسې کنځلې کول. سالي ما ته زما امتي دې ته وایي ته د خدای په نیز زما نه زیات نیازبین وې، زیات نږدې وې، ما څه کړي دي، تا څه کړي؟ څه جواب به کوو؟ شته څوک ہے کوئی؟ شته څوک چې داسې جواب بیا ورکړي؟ ټیټه به ونه موږ وایو چې هو د خدای پیغمبره بالکل مسلمانو، او چې راتلم بله ځمکه مې غشتې وه، جایداد او کورونه او بلډینګونه او موټر او نوکران او پیسې او بینکونه ډک. الله، بینکونه ډک خو ایمان زړه ډک دی که نه دی؟ زړه ډک دی که نه؟ محنت به کوو ورونو، ښکلي پیغمبر ته چې ودرېږو چې پرون تندي ودرېږو، او د کم دین دپاره چې ښکلي پیغمبر قرباني ورکړې ده چې دا دین خپل وګڼو. هلکه دا دین الیوم اکملت لکم دینکم، ستاسو دین دی، نعمت د الله دی، نعمتي یې ویلی دی، دین ستاسو دی. چې پیغمبر د کم دین دپاره وینې بهیولی دي، ابه زما پردي دیني که خپل به جواب را ووایې شک کوم چې ایمان قبول دی که نه؟ د کافرانو د لست نه د ایمان لست ته اورېدلی یم که نه؟ الاسلام یهدی ما کان قبله، ایمان قبول، اسلام دی راوړي، ایمان دی راوړه، هر څه معاف، ختم. زما تره دی وجولی دی، وبخلی شو، ده ختم. خو ما نه به مخ بل طرف ته ټیک شو. اوس وحشي ابن حرب څه وایي؟ الله اکبر، وی ما وی چې د پیغمبر غټ صحابي او تره مې وجلی دی، ډېر نږدې بدل خلاصو. بدل په چا خلاصو؟ زمانه کې یهودیان هم، عیسایان هم، منافقین هم، دهریان هم، لیکن بدل به په چا خلاصو؟ د پیغمبر په غټ دشمن به خلاصو، ځکه غټ دوست مې وجلی دی، غټ دشمن به وجنم، غټ مسلمان مې وجلی دی، غټ کافر به وجنم. د پیغمبر ډېر نږدې محبوب مې وجلی دی، نو د پیغمبر ډېر لوی مبغوض به وجنم. اب څوک ما وی زم مسیلمة الکذاب پسې د ختم نبوت باغی پسې زم، نو اکافئ به حمزه، نو د حمزه بدل به په خلاص کم، که دې مې مړ نه که په بل چا مې د حمزه بدل نه خلاصیږي. د حمزه بدل به په چا خلاصوم؟ د ختم نبوت په ډاکو، په باغی. پته ولګېده چې د ختم نبوت ډاکو باغی چې دی په د حمزه بدل خلاصی، دا د پیغمبر غټ دشمن دی. وی په
نیزه چې مې حضرت حمزه وجلی وی لاړم او په اقه نیزه مې وروویشته او مسیلمة الکذاب د دیوال یو چوندې کې شاته ولاړ او د خپل پوج معاینه کوله او په دا نوم مې وویشته او نیزه مې ته پورې پورې بل طرف ته وویسته بدل مې خلاص کر نو دا بدل خلاص شو غټ کافر څوک شو د ختم نبوت باغی او ډاکو یا څوک ختم نبوت نه مانی دنه غټ د وحشي بقول دنه غټ دشمن د پیغمبر او د دین بل نشته دی نو خدای دې په دغه عقیدې نه ساتي او الله دې د ختم نبوت په عقیده زمونږ ژوند او مرګ نصیب وکړي درېمه خبره مختصر وقت کم دی په یمن کې یو سړی مسلمان شو چې د هغه ابو مسلم خولاني باندې مشهور او دا دور د مسیلمة الکذاب او تاریخ بعضو اسود عنسی لیکلی دی خو هغه درست نه دی تصحیح یې وکړئ ښه مسیلمة الکذاب دی ځکه چې اسود عنسی د حضور پاک د بیماری خیری بیماری وخت کې مړ شوی مړو دی وخت کې نو چې دی څنګه مسلمان شو نو دا زمانه د مسیلمة الکذاب وه هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې وه چا وی ابو مسلم خولاني مسلمان شوی دی ستا پیغمبري نه مني نو مسیلمه کسانو ته پولیس فوج ته ویری ولې مخامخ ودروي ورته یې وی ته ما پیغمبر منې که نه خاموش ما پیغمبر منې که نه غږې نه کوم بیا ورته وی ته محمد اخیری پیغمبر منې وی د دې مطلب خدا او چې زه پیغمبر نه یم وی هغه اخیری پیغمبر وی پته راته شته چې زه کومه سزا ورکوم داسې سزا به درکم چې په مخلوق کې به داسې سزا چا چاله نی ورکړې ما پیغمبر ومنه یعنی سزا درکوم بقول دا غا جادوگرو دا موسیٰ علیہ السلام دا زمانے چی فقض ما انت قاس انما تقضی هذه الحیات الدنیا پختانوی لاست اخلاص او تورا دے تیرا لاست اخلاص او تورا دے تیرا تا پیغمبر رے او دا پیغمبر خاتمہ پر رسول اللہ مبارک شوی پورے بلک مسیلمة الکذاب وی خاص وکیل ما منی کنا اور بلک او لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام نمرود په اور کې غورځولی نو دیم په اور کې ور لړک ور وی غورځ خو چې څنګه په ابراهیم علیه السلام الله اور ګلې ګلزار کړی الله اور ته حکم وکړ یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم ای اورا یخشا خو مسلاما معتدل چې ډېر یخ نه کې دله تکلیف هم نه په ابراهیم نو الله دلتم اورتا د خپل غیبی آواز په ذریعه حکم وکړه اورا د ختم نبوت عاشق در پریوت د ختم نبوت عاشق در پریوت ګورې پام کوه دته غږونه کې اور په یخ شو ګلې ګلزار شو نیخ ته راووت مسیلمة الکذاب مرګرو په مشوره د تویزه وزه پته ولګی چې وجلی نشم او دین وباسم ځکه چې اوس به نور خلک هسې نه زما د پیغمبرۍ نه انکار وکړي نو دې جلا وطن که نیغ راغی مدینې منورې ته اوس دا هغه وختو چې دلته مسیلمة الکذاب مردار شو بیا هغه مدینې ته خو د یمن نه بلا مزل دی چراغی مدینه منوری تا مسجد نبوی تا کڑا کڑا کی خود و یوستن تا مخامخ ادری دو منزی کا حضرت عمر فاروق و دا ابوبکر صدیق زمانت نو دا بل وطن سڑی اس کا یو پنجابی راشی منگے پیجنو چی دا پنجابی بلوچی راغی منگے پیجنو چی دا بلوچی
افغانی راغی مونږ یې پیژنو د افغانستان دی نو هغوی وپیژن چې دا خو یمنی دی نو حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر والا راغی چې د مونځ خلاص کړ ویې لکه یمنی وی یو تپوس ته نه کړو وی مونږ اورېدلي دي چې مسلمة الکذاب یو مسلمان د ختم نبوت یو عاشق اور ته غورځولی او اور پې ګل ګلزار چې دا خبره ټیک ده خو ډېر په خپله دی دا ټیک ده وی رښتیا وی چې ټیک ده وی سړی تا لیدی دی وی ستا د قسم چې دا کومه لکې ورته وغورځو تا لیدی دی وی ستا د قسم چې تا لیدی دی وی قسمونه څه نه راکې خو مخکې دی ولاړ دی که نه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه علیه بوت وی راځه وی ابوبکر الله دې ټکي ته وی ابوبکر وی یو سړی درته ونښیم وی څوک سړی وی هغه سړی چې زموږ د حضور پاک په امت کې په خدای د ابراهیم علیه السلام یاد تازه کړی څنګه ابراهیم علیه السلام نمرود وغورځو اور پې ګل ګلزار په هغه هم د ختم نبوت د عقیدې په بنیاد اور ګل ګلزار درته ونښیم وی څوک دی وی دا مخامخ چې دی ولاړ دی پته ولګېده چې د ختم نبوت د عقیدې عاشق باندې به د دنیا اور ګل ګلزار نو د آخرت اور به هم ګل ګلزارې که خیر هغې نه به خدای ساتي که خیر د قبر اور به هم ګل ګلزارې که خیر هغې نه به الله ساتي که خیر زما وروڼو په دې دور کې نن د دې جلسو انعقاد ډېر ضروري دی ګورئ تاسو ته پته نه لګي ما ته ځکه پته لګي چې د سکولونو کالجونو کې یونیورسټو کې ما خلک بیانونو له بوځي نو مخکې به چې بیان له بوتلم نو خلکو وراته وي په اخلاقیاتو تقریر وکړه هلکانو ما باغه کله به وی د استاد په ادب او په احترام او که دوی هلکانو کې دا ادب نشته ما به په هغې اوس راته څه اوس چې مې بوځي په ختم نبوت به کې مې ولې وی خلکو کې پرچار شروع دی او ډېر خلک د ختم نبوت منکر شو بلکې اوس راته دا وایي د روژې نه مخکې پېښور یو یونیورسټۍ ته چا بوتلمه نو تقریر به کې دلته خو د الحاد په رد به کې بعضې خلک ملحدین شو خدای نه مني داسې دور شروع دی اغیار د پیسې په ذریعه او د سوشل میډیا په ذریعه دا سوشل میډیا خطرناک شی دی د هغې په ذریعه لګیا دی او پرچار کوي موږ هم هر پیج ګورو او د هر چا تقریر ګورو هر چا تقریرونه مه ګورئ دا ذهن کې واچوئ تاسو ذهن خو خالی دی دلیل خو سره نشته نو خالی منګي کې کوبا چې هم پکې ځایږي او که شربته چې هم پکې ځایږي که پی چې هغه هم پکې ځایږي او که زهر پکې چې او که پکې څه شی دی شرابه چې هغه هم پکې ځایږي که نه دی نو ستاسو ذهنونه خالی دي نو که د هغې تقریر هم اورئ ګورئ پکې به ځای شي هغه مولا تقریر اورئ چې پیژنئ هغه مولا تقریر اورئ چې د اهل السنت والجماعت او خصوصا د دیوبند عقیدې او د مسلک سره تعلق لري هر چا مه اورئ ګورئ برباد به شئ نیکبخت